د پراختیایي پروژو د پلی کیدلو لپاره شور او لیوالتیا. هغه پروژې چې د کندوز ښاروالۍ لخوا پیل شوي. د کندوز ښاروالۍ ریاست د چارواکو په وینا سږ کال په دغه ولایت کې لسګونه پراختیایي پروژې چې ډېرې یې د سړکونو جوړول دي پلی شوي دي. دوی زیاتوي دغه ریاست په راتلونکو ورځو کې د څه باندې 80 میلیونو افغانیو په لګښت د یو مجلل هوټل د جوړولو چارې هم پیل کړي. دا ډېر یو معیاري هوټل موږ جوړو چې تقریبا په دې باندې د 80 میلیونه یا 80 میلیونه شاوخوا افغانۍ لګښت مصرف راځي، په یو منزل کې جوړیږي. په ورته مهال بیا د یادو پروژو پلی کیدلو د کندوز ښاریان خپل راتلونکي ژوند لپاره هیله من کړي. دوی وایي د دغه ښار د سړکونو او بنسټیزو پروژو پیلېدل سلګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړې او په دې ولایت کې د لا زیاتو پروژو پر پلی کیدو ټینګار کوي. اگر شرکت باشه یا فابریک های بزرگ در وطن ما باشه، ما میتونیم براحتی وطن خود بسازیم و همینجا هم و موزی را که بدست میاریم مصارف فامیل و مصارف اولادای خود تامین کرده بتانیم. همیالی که همی کار شروع شد ما بسیار ازش خوش هستیم و خیر همی لایم گم میشه، در آینده تابستان می خاکباد است و هم گم میشه. بسیار شهروالی خوش هستیم که نمی سرک بخیر جور شد و تکمیل شد. دا پروژې د کندوز ښاروالۍ له لوري په داسې حال کې پلی کیږي چې د تیرو حکومتونو لخوا کندوز ښار بیا رغونې ته زیاته پاملرنه نه وه شوې او هر څه په ویجاړ حالت کې پر خپل ځای پاتې وو.